سلامونه. درونه ستا نه هیله ته چې جوړه روغ به است. درونه ستا نه نوې ویډیو کې مې یو ګیم درته وړی، هغه ملګری چې فوټبال دې خوښ دی، فوټبال سپورټ کوي، یعنې فوټبال بازي یعنې کوي، دغه دپاره مې یو ګیم راوړی دی دوستانو. ډېر ښکلی ګیم دی، نوم یې دی ساکر سټار. دا تاسو پلی سټور کې سرچ کول، هغه ځای څخه ډاونلوډ کړي. نو کله چې تاسو ډاونلوډ کړي، دی باندې به کلیک وکړي. دوستانو تقریبا ما هم ډېر څه ولیدي، ډېر ښکلی ګیم دی دوستانو، تاسو سره ډاونلوډ کړئ او د دې ګیم څخه استفاده وکړئ. دغه یو جشن بازی ته ولاړ دی تقریبا دوستانو، دا زه په دې باندې کلیک وکړم. دا به را خلاص کړي. دا داسې کېږي دوستانو، تاسو به مازې داسې کوو، مازې یو ویکتور غوندې داسې وکړي دوستانو. دا دوستانو زه به تاسو ته اوس په شنه دادي، دته پاس پر پیدا دي دته پاس پر په وښنه سره دا د سمې د څه تر لاسه کړم. دته براسو دوستانو دته پاس ورته نو ډېر ښکلی ګیم دی دوستانو، تاسو سره ډاونلوډ کړي او دا ګیم وکړي. په ډېر ډېر ښایسته انداز به دا زه به مکمل څه درته خلاص کړم. په دوه بیا درجه کې تاسو ګول کوي، یعنې یو خپل تاسو سره دا نوټ کوي. سره سبسکرایب کړئ، د نورو ویډیوګانو لپاره تاسو ته نوې ویډیوګانې دوستانو. د ګیمو اړوند همدارنګه د ټکنالوژي اړوند ویډیوګانې درته اپلوډ کوم دوستانو. هیله ده چې دا ویډیو مو خوښه شوې وي.